أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذي بمعنى الذين هذه سبع الذي استوقد كتحقيق فرميد الذي جكب دينا فمعنى الذين سرده لما سلید تحقیق دا پر علاقلان دی پی کرو کا مخ کے آیت تلاشا فلما ادوعت ما حوله زہب اللہ بی نوری دی ٹکڑی تو گوری فلما ادوعت ما حوله دا کلام شرکی دی آیا جزائی سشورا ندو احتمال دی کتا دی دا پر جزا مقدر ہوئی فلما ادوعت ما حوله خومیدت ناروهم دا اور برشی چاپیریال ترنا کی خومیدت ناروهم بے اور مرش دا یو جملہ شولا زہب اللہ بنورهم بے دا ہیم زمیر راجے دے کافرانو تا دا زمیر راجے دے منافقانو تا دا زان لچکب دے وجہ دے شبہ ذکر کی گی دمخ کے سائکا نشتا ذهب الله بنورهم الله بددي منافقانو ددي كافرانو رنا ختم کی کدا ترکیبو کې نو بیا په مخکینی الذي استوقد باندې اعتراض نه والی دي کی په یو شی ترکیب باندې یو دویم ترکیب دا دی چې فلما ادواعت ما حول دا شرط دی او ذهب الله بنورهم دا ولا جزا او دا کلام د مخکې سره مربوط دی نچتا تا دماغ کے سر مربوط کو او فلما ادواعت دا دی شرط کو او زہبا دی جزا کلا دا خود زمیر بسطا راجی ہوائی نپرمی دا خود زمیر راجی دی اللذی تا دا خود زمیر راجی دی اللذی تا پا دی دویم ترکیب کی چی ارکل دا تا اللذی تا راجی کو اس کی تراز پیدا شو اللذی مبرد دی و خود جمع دا نموافقت نشتا پا راجی او پا مار جا کے نو قاضی تینا دری جواب کئی پوی شی پا خبرو اول نا خبر شروع کی گی دا نیزی نا چی بلم ما ادواعت دا شرط دے که جزاو ترو باسی چی خومیتت ناروح دا بزان دا کلام شی او زہب اللہ دا وجہ دا شی بھی ذکر کی گی بیدی وقتی ہیم زبیر مخ کی استوقادتا ندے راجی دا زبیر راجی دے کافران و منافقان ہوتا بے اس خبر نیشتا دویم ترکیب داده چه بلما ادواء تشرد که او زحب الله دول جزا که او دا کلام دا مخ که اللذی استوقده مثال سر ولگه چه دا غیر سر ده اولگه و اس بدا هیم زمیر راجعه به اللذی استوقده تا زکر دا غیر سر مربوط کو او چه دا زمیر تا اللذی استوقده تا راجعه که اللذی مبرد ده او هم زمیر جمع دا فما بین دا مبرد و دا جمع که راجعه مرجع که موافقت نشتا نو قاضی تینا دری جواب کئی نو فرمائی دا چه والذی بمعنی اللذین دا اللذی یو جواب دا دے چه دا پا مانا دا اللذین سر دے پا مانا دا اللذین سر دے نو اس وقت چه کم دے ہم زمین راجے کا دلی دا پار مثال کما پی قوله تعالی وخوتم کالذی خادو اللہ وی خودتم تاسو ننوطی کاللزی خادو کی زمیر راجی دے دے جمعی او مخی اللزی دے مبردو نو دے میں اس کے موافقت نشتا نو سا جواب بکے امدق جواب بکے چی اللزینا دا اللزی پا مانا دا چا سر دے اللزینا سر دے نو چی دا اللزی پا مانا دا اللزینا سر کے نو خادو کی دے جمعی زمیر و تراجی شو امدارنگی والذی جا بی صدقی و صدق بی ہی اولو کب چه دا ذکر کی گی والذی مبرد دے والذی جا ابی صدقی و صدق بیهی اولائک جمی زمیر راجی دے نو آل تب دقا جواب دے چه والذی پا مانا دا اللذی نصر دے لہذا سنگ چه پا دی ترکیب کی چه کاللذی خادو والذی جا او جا ابی صدقی آل تب پا مانا دا اللذی نصر دے نو دل تب چه کم دے کمسلی اللذی دا پا مانا دا اللذی نصر شو نو زکا ورطا زمیر دا ہم زمیر راجی شو نو دے فرمائی دا من پا مانا دا اللذین سروی خوبا کم وقتی این جو علا مرجع زمیری بی بنوریهم کتو اللذی مرجع دا زمیر دا بنوریهم دا پارا ہوا ہے
تاته به ترکیب ذکر کو که هیم زمیر تو تراجی نه کې بیا څه مسله نشته خو که دا ترکیب کې او زمیر ته راجی کې نو اوس به دا په معنا د الذي سره وایي. یو جواب باندې پوه شوې؟ اوس راشه چې کوم دی دوه جواب او دریم دا اخیره کې روستو چې کوم دی لږ روستو ترکیب کې دی کوي تاکي ځای کې بله خبره ذکر کوي. آخری جواب چې کوم دی هلته وړاندې دی کوي داخل نہ چی اوپر کو دے عام کتابوں کی دریما کر تھا کہ واپس او کو سے تبی ہی جنس المستوقدی داخل نہ چی تقریبا یو پنج کے لکھ کا طرح کچھ شی او کو سے تبی ہی جنس المستوقدی و دیکھا تو تا دو جواب کی یو جواب چا غ ہم زبیر راجی شو دی الذی تا خوب معنی د الذین سرو و فقط را لے دویم هم زمیر راجی هم دی اللذی تا دی حقوص دا بیه جنس المستوقیدین مراد که اللذی استوقد مبرد مراد نده بلکه اللذی استوقد جنس مستوقید او جنس مستوقید پا لگ دیر و گند بار اطلاق کی گی نروز تا هم زمیر و تا زکر آجیشو. دو جواب درین جواب اویل فوج اللذی دا درین جواب کی حاصل داره چه دندو تا مزار براو باسی ابل فوج فوج به ترو بسی نو فوج چه کم ده دا حیثیت ده جنس ده جماعت ده وی نو مسل هم که مسل الذی فوج الذی استوقد اغا فوج چه اغی اور بلکی نبی دور هم زمین فوج تراجه شو دا درین جواب شو پویوشی پر خبره دا درین جواب نه پورا شد و پس دارش اغا خپل زیتا وإنما جاز ذلك ولم يجوز وضع القائم موضع القائمين دا یو بل خبر کی اغه اعتراض او درې جواب نو شو اس بل اعتراض پیدا شو د دې نه ځان لدې درې جواب کی اعتراض دا پیدا شو تا وې چې دا الذی دا په معنا د الذین سره ده خو یا نو د الذین ته کی په ځای باندې الذی وې د څه په پرکار دا الذين فزبني مسبلي دي الذين مبلي دي نو متریز وی تا اوم یو موصول ده دا بشبل موصول تا القائمين تا یو موصول ده سنچ الذين دا موصول ده اس تا وی دا الذين فزبني الذي جائز ده نو دا القائمين فزبني القائم اوم جائز کا کنا او موصولی کلام ده دا موصولی کلام ده د الذین په ځای باندې مسوی الذین نو متریز وای چې دلته الذی قائم مقام د الذین دې نو د القائمین په ځای باندې القائم وای او تاسې وای چې القائم دا قائم مقام د القائمین دې او سره دې نه چې القائم د القائمین قائم مقام نشي کېدلی په یوه شی پیتراس دا یو بل اعتراض پیدا شو د دې اعتراض نه قاضی درې جواب فرمائی دا چی وَإِنَّمَا جَازَ ذَلِكَ دَا جَائِزْ دِي چِ دَا الَّذِينَ فَزِيبَنِ الَّذِي قَائِمْ كِي وَلَمْ يَجُزْ نَبِي جَائِزُ وَزْعُ الْقَائِمِ مَوْزِعَ الْقَائِمِ نَا قَائِمِ فَزِيبَنِ قَائِمْ نَشِوَلِ وَلِي نَشِوَلِ دری جواب دری پر قطع اشارہ کی یو لِأَنَّهُ غَيْرُ مَقْصُودَتٍ بِالْوَصْفِ دا الَّذِي مَقْصُود بِالْوَصَفْ مَلِ مانا دا دا چه الَّذِي پا کلام کی راشنو دا داریک دا چا دا پر صفت مقصود نی بلکی مقصود بل سیز وی چه اغا بل شیر واخلو او دا چا دا پر سیپت واقع کو خو اغا بل سیز دارک سیپت نا واقع کی گی تا اللذی پا دیمینس کے واسطہ کو چه دا بر شیر سیپت شی مثال کی ویو تو جا انی الرجولو هو القائمو دا هو القائمو دا سیپت دا پر دا الرجول نا واقع کی گی ولی الرجول معرفہ دا هو القائم تا مبتدا و خبر دی جملہ دا و جملہ با حیثیت دا تنکیر کی وی دا نا کہ رسی پت دماری پی سنگ واقعش نو میں اس کے با اللذی رو باسی نو میں لیش دا سی جا انی اللذی جا انی الرجلو اللذی هو قائم نو جا انی الرجلو اللذی با موصول کی هو القائم دا با رسل لکی نو دا دی اللذی پو بی ساتت بانی اس بدا سفت دا الرجل دا با رسیش نو دا جواب دا دے چھے اللذی پخبل دا مقصود نہیں
دا ذریعه بی دا غیر دا پارا چه بل سیز دا بل دا پارا صفت وگرزه او کم سیز چه مقصود دی خلق آغا مختصر کهی چه مقصد تا ورسه گی نو اللذی خو بخبل صفت نو دا بخبل مقصود نو مقصود خو هو القائم و چه آغا صفت چه دا الرجل دا پارا نو اللذی لکه اختصار رو بنشو اللذی شو چه دی مقصد تا ضرور رسه گی بخلاف دا القائمین نا دا دارک بخبل صفت واقع کهی دا دا بل دا پارا وسیله نی نویلش جا ان یر رجال القائمون جا ان یر رجال معرب ده القائمون دارک صفت ده نو چه ار کل دا براه راس مقصد ده و صفت ده نو زکر فرق اختصار القائم قائم مقام ده القائمین نشه ویره او اللذی بخبل مقصد نو دا ذریعه و دا پارا دا توصیب ده غیر نو زکر اللذی قائم مقام ده اللذی نویلش چه مختصره و یو شوله که پپر پر نو ده پرمی چی لأنه غیر مقصود ده اللذی مقصود نده بیر وصف بلیل مقصود ده بلکه مقصود الجملة تلتی اغا جملة ده یه سلتو حجاغن ده سلت ده او هو وصلتو دای و ذریعه ده الى وصف المعرفتی ده پر ده توصیب ده معرفی چه ده غا معرفی ده پر ده صفت شی یوا ولی انه لیسا بی اسم تامه ده دویم پر ذکر که دویم جواب چه ده اللذی نفذی اللذی قیم مقام و و ده القائمی نفذی القائم ده قیم مقام نشیرات داره ولی وجه ده ده چه ده اللذی اسم تام نده کلام چه جوڑی گی ده دو جوزه واری یا مسند یا مستند لیه یا بدا مسندی یا مستند لیه یا ببل مبروری سشه بی او ده اللذی چرا والی ده بخبلا ده سر پا کلام کی یو جوز بوم نواقع کی نہ پای وتا کی چت دس وی جاء الذی دا تا نہ زکتا سو نہ ہو کی وی والموصول لا تتم الا بسلتن وعدن موصول بخبل تا نہیں دا چ ترکیب نہ مخ کی بسر سل ذکر کی موصول سل چ جمع کی نو بزا جز واقع کی نہ تا چ وی جاء الذی نو الذی فاعل نہ شے لے سو پر جو سر تا سل نہیں ذکر کڑی جاء الذی وَالرَّاكِبُ اس پتا پائے کی دارنگی دا مفرول نشے ویلے رأیتو اللذی نشے ویلے چھ سو پر اسر تا سلہ نہیں ذکر کری چھ سلہ اسر ذکر کی اس پر مفرول کے نو اللذی بخبل دا جوز تام نا دے بخلاف دا القائم نا القائم دا جوز دے تام کہ پائل واقع کے کہ مفرول واقع کے چھ برس شے واقع کے کار کی جا انی القائمو رأیتو القائمو خیل کرا نا خبر انہیں دا جوز واقع کی ہر کل چی القائم دا تام ہے او تامیت چی کم دے دا جمع را لے القائمین او دا علامہ دا اسمیت بھی نو ہمیر کے تاس ہوئی جمعیت دا علامہ دا اسمیت دا قوت نو القائمین پا دیکھ رات دیشی اسم اخر آلے بخلاف دا اللذی اللذی چی کم دے دا مفرد رازی خود دا جمع جمع دینا رازی او دا اللذی نا چی توئی دا جمع نا دا چکم دے جمع کی گی بنو دقا شانتی بھئی نو دا جوز دے دا چکم دے تام ندے او القائم تام دے نو چا ارکل آغا تامو نو قائم مقام دا القائمین نواقع کی گی زکا القائمین دا جمع دا اسمیت نخلا او دا چکم دے اللذی غیر تام دے نو دا قائم مقام دا اللذی نرات لیشی اغام غیر تام دے نو دوی پر ذکر گئی لئے انہو لیسا بھی اسم تام ہے بل ہوا کل جوز ایمین ہو دا جوز بھی فحقه حق داره چه الله يجمع حق داره چه دا اللذی دی جمع نش کما لم يجمع اخواتها سن که دی دور مناسبات نجمع کی گی من ده ما ده دا غیر جمعیت نرازی چه من نتا منات جوڑ کی منون منین تینا جوڑ کی ما نا ما آتا و ممون و ممین تینا جوڑ کی دا جمع کی گی نا نو سب چه من ما نجمع کی گی اللذی دا دی جمع کی گی نزکم دقشانی سیز پکار لے دی حق دی ویستوی فیه الواحد والجمع وپلی اللذی کی واحد جمع تمام برابر دی کدا مفرد و کدا جمع اللذی ویلش اسی شکال پیدا چو چو دیل جمع کی گی دا خو جمع کی گی اللذی نخرق جمع وی قاضی وی دا اللذی نا دا اللذی جمع ندا بلکی دا زو زیادتین دی یو کسو اللذی و دا بل کسر آگے اللذی دا بل کسر آگے اللذی دا بل آگے اللذی نتا دا دی قرمنا تعبیر کو پا اللذی سارا خود جمع تنوشی ویلے سکی مسلم دے او دے جمع کے پا مسلمون سارا مومن دے جمع کے پا مومنون او مومنین سارا دا سی جمع تنوشی ویلے ولی دے شویلے
زکه جمع چې کبی هغه حالت رفعی نسبی و غیره کې بدلی او تا الذی امیشه د پر د کټه کې ده دا په حالت رفعی نسبی کې د سره بدلی کې نو تقیا نو نو چې دا قیا نو دی حالت نسبی رفعی چې دې کې د بدلی کې نو په تل کې درجه پټه کې نه ده او دا سشه ده دا زو زیادتین ده الذي دا کسو چې بل دغه الذي هغه شو دا بل دغه الذي هغه شو دا بل دغه الذي هغه شو نو د دې الذي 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 د سره تا تعبیر کو مجموع سره الذي دی ورته وې نو زیاده تیر ته او جمع نه ولی جمع چې کبی نو هغه حاله په رفع کې په غون سره نسبی چې دی کې بیا سره او دا الذي نو امیشه د پر هم دقه ده بچ ته بدلی کی نه نو دې فرمایي حق یې دا چې په دې کې برابر شو ولی سره الذي جمعو جمع صحیح نہ بل زو زیادہ تک بلکہ دک زیادت دے زیادت دے زیادت دے معنی زیادت پہ کرا کر دے پر زیادت دے معنی ولذالک دی وجن جاء بیا ابدا ہمیشہ دے پردا پیا اس ذکر کی علو غت فصیحا الی علیہ التنزیل حکم چہ دے قران لغت دے ولکون ہا مستطوا لن بسلتہ تری پر حاصل دے چہ الذین فزبر الذی قائم مقام ویلی شو زکہ چہ دے کلام کی تدوین دے الذین شی دا بس یلہ وڑی موصول سیدہ برا جمع کی بے بدا جز دا کلام واقع کی گرو دا اللذی موصول دے اور بس یہ بس یلہ بھی دا کلام طویل دے نو طویل دے اختصار پا کیوں کہو نو دا اللذی نا پا زیر اللذی ہوئے پا خلاف دا القائم نا بدا کے توالت نشتا نو چی نشتا دا القائمین پا زیر القائم قائم مقام نگر زیگی ولی کونی مستطالا دا کلام اگر دے بی سیلہ دی نو استحق التخفیف ده مستحق ده تخفیف ده نو تخفیف پکې وکړ شو ده الذین نو تخفیف وکړ شو الذی ترا واستې شو ده دریم جواب تر دې پورې وکړ شو اوس ده فرمایي قرینه په دې باندې چې په دغه تخفیف کړې شوې ده او ده الذین په زیبات دي الذی ویلې شي ده تخفیف کړې شوې ده وې وګور دې نه پکې نور تخفیفات کی ده پکې نور هم تخفیفات کی ولی ذالک بوری وبی په دې کې مبالغه کړې شوې ده په حوزې په یاوه نیاتنا حسب شو الذين نوتنا حسب شنو الذي شو بيتنا يا حسب شو الذي شو بیا الذي پد شو بیا چې کوم دغه بیا تخفیف وکړې شو نو بیا پکې تخفیف کړې شو چې کوم د ثم کسرت وګ بیا دا کسرت دنا حسب شو نو الذي پد شو ثم اقتصر علی اللام بیا دا دنا پکې تخفیف وکړې شو دا زالب تنا وال و تصرف لام پد شو في اسماء الفاعلين والمفعولين دا چې داخل کې بس فاعل اسم مفعول باندې دی نو بیا د صرف لا بین ویلې شي په زارع کې از زارع نو دا هو الذي ضربوا نو هغه یا حذف شو ازال حذف شو صرف از زارع ویلې شو الناصر الذي نصروا دا هو حذف شي ویني په دې کې څه پلان دې پاشا دی دا درې جوابونه شو فرق د فرد الذي او د قائم په منځ کې او قصد به جنس المستنقض او فوج دا اغا نور تو جواب رو آیات کریمہ کی راغلی دا استوقد دا استیقاد مانا کی ون استیقاد و طلب الوقو دی استیقاد ستا گلی شی طلب دا اور تا سڑے اور طلب دی وسائیو بی تحصیلی دی او پا حصول دا دی اور کی چھ سڑے کوشش کی یرا اور بلک ما اور روڑو دی تا استیقاد ہوئی اس استوقد دا اور بلشی نو بلوالی دا اور سدے و سطور النار دا خطر دا اور دی چھ اور وخطو دا تا جگم دے ویلی شی استوقد سطوع النار معنا و ارتفاع لها بها مرتقد الداغید اللمبودی و اشتقاق النار دا دیوتی کی معخص بیانی فرمی اشتقاق دا نار من نارا یا نورو دا راو ترتین دا چی نارا یا نورو نورا مستر شو دا معنا سد نار یا نورو ازا نفرا کل چی دا تیخ تا کی دا روانش نفرت کی او دی نار تا نار ولی وی ذکر انا فیها حرکتا و استرابا پده که حرکت و استرابی نو پده که نفر تیخت دا نبر خینجی قطع برکی گر اطراف تا اوڑی روڑی فلما ادواء ما حوله کل چی چاپیر تا نرناش ادواء تا دا جمله چی کم دے ادواء فیل متعدی امرازی و دا لازمی امرازی دوان استعمالی نو کدا دا متعدی کی ادواء کی بزمی راجے کے نار تا او ما حولہو کی ما موصولہ بے نشے ما موصوبہ بے نشے دا حیثیت دا مبعول دے دا مانا دا شوالا فلما ادواء کل چروخان کی دا قول ما حولہو خبل چا پیروالے
ده اور چاپیریال روخانه کړه زمير پکې اور تر اچي ما حوله ما موصولا يا موصوفا حيث ته مفعول دي او توا فعل متعدي مستعمل شو نو متعدي مراد لیش او تا چې کوم ده لازمی او مراد لیش لازمی کې به په ترکیب کو او ترکیب ته اشاره کوي اي نار ته اشاره کوي اتوا کې زمير نار تر اچي دي او ما حول المستوقد چاپیر ده مستوقدنا دا چې کوم ده ذات را مراد ما حولهما نه ما حول المستوقد ای روخانه کو دا په کوم وخت کې ان جعلتها متعدیه تر کا ادوا ات ته کلی متعدی وای یو احتمال دا احتمال دا چې ادوا داخل لازمی شي چې لازمی شو بیا په کې تو اعتبار دی یا چې کوم ده داخل لازمی دی او فاعل ولا ما حول دا ما حول چې کوم ده دا ولا فاعل دی ما موصوله دی یا موصوفه دی خدا فاعل ادوا ات فاعل نبیا معنا دا فلما ادوا ات ما حوله کله چې روخانش چاپیریال روخانش چاپیر دا سره چې په روخانه کې نه دا چاپیریال روخانش ادوا ات ما حوله چې روخانش چاپیریال نو دا ما حول فاعل دا ادوا ات فاعل دی پدې باندې اشکال دا پیدا کیږي چې دا تا دا زیبی کو دوله ته فاعل وایي نو ما خو مذکر دی نبیا دا فیل له مؤنث باندې راغلی بیا خو پکاره چې ادوا ما حول د سی ویلې شي دا پر دې چې ادوا فیل مذکر رست فاعل ما حول مذکر دا بولا فاعل فیل بل ازیو قاضی کنه جواب کوي چې دلتا ما حول دا په معنا دا ام کنا هو سره ده اشیاء هو سره ده ام کنا اشیاء مؤنث دي نو لفظ دا ما کا مذکر ده کوم مصداق مؤنث دي نو زکه ادوا اکبر سره مؤنث دي کا شو ادے فرمائی و الا فلس و نو نو اکر ان تكون چی دا ممکن چې مستند دي شي الا ما ادوا اتوی دي مستند شي ما تا دا یو فرض چې تا په معنا کول ادوا ات ما حوله چا روخان شي چا پیریال روخان شي چا پیریال اوس ته ته اس چې دا خو مذکر ته نو په تانیس ولې ذکر شوی و تانیس ولې ان ما حوله تانیس په دې کو نه ته چې ما حول ام اشیاء او اماکن دا اشیاء او اماکن دي هغه مؤنثو دا دوه ترکیب چې تا ادوا لازمی کې په دې ادوا لازمی کې دوه ترکیب بل ذکر کړي نو درې ترکیب بدي شي هغه دا چې ادوا کې زمير راجع کړي اور دا او دا ما حول مفعول ما وایا هغه په لازمی وایا نو فلما ادوا کله چې روخانه شي اور زمير پکې نه راجع کړي څه معنی شو روخانه شي اور فلما ادوا کله چې بل شو اور نو دا په لازمی شو او دا ما حول چې منصوب دی نو دا منصوب دی یا چې کوم دی په ظرفیت سره دا بنا په ظرفیت سره یا ما چې کنه په کې زائد وای نو بیا مخ کې په لازمی دی او ما حول دا نسب بنا په ظرفیت دی مفعولیت نه لري نو پر بیا چې نسب او الى زمير النار يا ادواء الزمير راجع النار تا وما موصوله دما موصولك بمعنى الامكن او سرا او نصب على ظرفيه دا منصوب به ظرفيه سرا او مزيد تر يا ما تا مزيد و او وحول شرابل نو ظرف و تعليف دا ظرف ده هغه نه پاره دا هغه نه پاره ظرف نصب بنا په ظرفيه تا دا پیر دا لازم شو اوس دا حول معنا کې چې دا حول څه ته ویلی شي و تعليف الحول او ترکیب د حول ټکی دا حول چې ها او واو لام دې ترکیب دې چې راځي د دوران دا د پره د ګردش چې حول ټکی راځي ها او لام په دې کې به ګردش وي کدا حول کال ته وي نو ګرځي دا ګرځي هر کله راځي خبر تاسو په دې کې به د ګردش معنا پرته وي وقیل چا بیر بیر وقیل لعام عام عام ته ویل شي دي حولون کال ته حول وی ولی انه یتورو دا کال ته بشد ګرځي فمعنى هذا حول كي قرطش معنى فرطة لا صحيح